مبارک عید مبارک. السلام علیکم دوستانو سرنګ چل خیر جوړیو نن پیر ازل می دکنه د وی ویډیو اندی ریکشن ورکوم دی ویډیو نو ما دا ټایټل دی دا 49 پیرنز اوټ دا ویډیو چې دا زندہ باد وائنز چینل والا ویڈیو دا او ریکشن ورکاونو نه پہلا خو زه تاسو ټول اختر هم برکی ورکاو تاسو ټول دا اور کی اختر تاسو ټول هم برکشه چې تم چې مسلمانون دي او ټول هم برکشه امید لرم تاسو روزي به خیر شي نو راځي چې ریکشن پی ورکو راځي چې سٹارټ پکه وشول دی تو فیا تا ملوشو اسپرائے پرش والا. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ وعدے دی مبارک شاہ. السلام علیکم زان سنگے جوڑے خدی نورو خیر شکر اگر پینڈ تیار ہے تو پینڈ لو ورزا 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 پینڈا پینڈا فائی کنا چا اچھا پر تیر کے وہ چھوئی وہ فروچر کے والے جڑے کی بنوالا پینڈا خبر تختوالا سردی مزدار سردی تختوالا دی سرے دی سرے زدہ ور زدہ زکانا ظالما سکول فیس کنے چی دو پس یو فری نو خودتا سردرک دو دیم نان سر را روان باک جانسن دا مطلب یې څه دی چې یار وې سافټویر ډاونلوډ کا استعمال او خپې سی ورته ګټا نو باغی نه پوي کم کنه ته په لغزان پوي کا دومره آسان سافټویر دی خو زه په دې واده کې بیزی ما مرګرو ته مو پلی سٹور نه انسټال کا استعمال لري زه تا ورسره دا پوي کم آو دا ورسره دا وی آر دی جو وی آر دی اپلیکیشن کې کار ولستان کار نشته نه زما کار شته خو زما یو فیکټری دا ما ته لیبر ضرورت ته مزدوران را سره نشته لیبر آو راشه وی آر دی کولوکو سپانسر تلاړي در تخفل ایڈو لگو ما پینزو ڈالو ری پورا زر کسان نا مانا آخو یا آخو کے ورد پورا دس ہزار لے برا شد سبت آخو بڑیر خط کار شد مانا صحیح شد داوان نری وی آلو اسپونسر دیوار صحیح دادا رازی روٹے تیار دا رازی رازی تو روٹے تیار دا رازی روٹے را I wanted to get this color. Now, but like I said, give the road. Okay, what the hell is it? Paper? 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 خبرنامو لرولو
السلام علیکم نن یو کسره په شادیال کې مټي ډبې کې ټپر ګرځي وی ټپر سره وری دا داسې چلو دا کس دې پر دوه ودونو لا چاله خالي ډبې وی چاته پکې دا سبزی اچي ابل اورت می کتو ته شادیال مخه تا ولاړو او په ډبې کې سبزی اچولا دا دا چلو نه کوي جی دا شادي دا چې چلې چې زړیر ودونو د تلې م کنه او دې په پیله ځر باندې سګیر کم ډېر کنجو سان دي دا شکار ماستر نو شدی په پیله ځل ماستر دا شکار وکړو پیر ځر ګیر دا چې وسوګ نه کوي کړه دونه ودونه د ستلې من چایم شرمولې دی را د سوشل میډیا مرا واسه الکترونیک میډیا مرا واسه څه ودونه ستلې زوم چا ودونه ستلې 50 والی څه ودونه وا راځه کنه 50 والی 50 کې پوت شو غریبي ونی نه ونی ورو غریبي جن نه ور په کومي چرتا جی ماف والله که خو ماف کوم ضروره ورته ځه دوستانو ډیره مزدار ویډیو وا ډیره مزوخی فنی ویډیو جوړه کړې وا او غریب 50 کې یو پوت شې و سره ودا په کور چې 50 پورا کړه دا کنه نو خاوه وره اری بس 50 نه پوتې کو اوکې دوستانو دا چینل چې دا کنه زنده باد وین سبسکرایب کی او په والا چینل هم سبسکرایب کی اوکې الله حافظ الله پامان مبارک عید مبارک عید مبارک